او دا معنی چې ممبرۍ نه روانه لاره ته نه ښکاري. لانګ مارچ دی انشاءالله، او لانګ مارچ سره تړلي استعفاګانې دي. اول خو مختلفو پاټو په حواله که تاسو خیالي خبرې راځي، الله دې په ټولو خپلې پردې واچوي چې استعفاګانې به پوره راځي او که نه به راځي، څوک به یې ورکوي څوک به یې نه ورکوي. الله دې په ټولو پاټو خپلې پردې واچوي. دا یو لوی ازمایش دی، یو سړي ته دا ویل چې ته خپل سیټ پرېږده. خو بهرحال ستاسو په حواله دا تسلي درکم چې ستاسو څومره ممبران دي منتخب، که په قومي اسمبلی کې ځیم، که په پښتونخوا اسمبلی کې دي، که بلوچستان کې دي او که په بلوچستان کې وزیران هم دي. 31 تاریخ پورې به د ټولو استعفاګانې ما په خپله اسفنجار خان سره انشاءالله جمع کړي. او بیا د هغې نه پس چې کله ضرورت و نو بیا به چال کو که خیر انشاءالله. خو بیا به د دغې لانګ مارچ لپاره هم تیاری کول غواړي، او هغې پورې به موسم لږ ښه شوي. نن سبا خو د شپې یخ پرېوځي ډېر، اوس دا مشران که خدای مکه په دې موسم کې ما د اسلام آباد یخ ته کېنول نو ډېره به ګرانه شي. نو لحاظا فروری میاشت په دې باندې چې فروری میاشت نه بیا رو رو سپرلی په لګېدو شي، نو چې لږ موسم راته گزاره کړي او د هغې نه پس بیا تحریک کم سمت پس انداز پس طریقہ دا به بیا د اسلام آباد د مرحلې نه پته لګي. خو پکار دی چې موږ ټول ملګري او کارکنان دې خبرې ته مکمل تیار یو چې را روانې څو میاشتې مسلسل زموږ دپاره یو سیاسي جدوجهد دی. خو د الله شکر ادا کوم چې بېشکه چې سیاسي جدوجهد دی، ازمایش دی، ګرانې مرحلې دي. خو د الله ډېر شکر ادا کوم چې کم از کم په داسې یو پاټۍ کې ولاړ یم چې هغه پارټي د باچا خان بابا د سوچ او د فکر پارټي ده، او د هغې کارکنان په تحریک چلولو باندې په ټول پاکستان کې د هر چا نه بهتره او ښه پوهېږي. له خیر انشاءالله. او همدې سره تړلې بیا خبره هغه د موجوده سیاسي صورت حال ده. کله چې الیکشن وشو یو رای دا وه چې موږ دې اسمبلو کې حلف پورته نه کړو الیکشن نه فوري پس. خو بیا پیپل پارټۍ او مسلم لیگ جمعیت او موږ غوندې پاټو ته وویل چې یاره اسمبلو کې دننه مقابله کوو، او دا ګورو چې دا حکومت خو منتخب نه دی سلیکټډ دی، خو دا ګورو چې دا حکومت اولس نه څه کوي پاکستان نه څه کوي. نو موږ په دې نیت لاړو اسمبلو کې، حلف واغېست اسمبلو کې کېناستو. اول خو تاسو ته ښکاره دی چې په اسمبلو کې څه حل دی. داسې یو وخت و چې په اسمبلی کې به خلک ناستو، نو هغه ناسته به د هغې دپاره یو ډېر لوی اعزاز و. سیاسی مخالفتونه به وو، خو رواداری به هم وه، سیاسی اختلاف رای به وو، خو د یو بل عزت او احترام به وو، او په لویو قومي معاملاتو او په مسلو باندې به بیا اتفاقي رای پیدا کېده. دا مشران دلته ناست دي، د ولی خان بابا او د بوټو صاحب د پیپل پارټۍ او د هغه وخت د نیشنل عوامي پارټۍ د نیب څومره اختلافات، شدید اختلافات. خو د هغه اختلافاتو باوجود چې کله د پاکستان د آئین خبره راله، نو هغه مشرانو ولی خان بابا بوټو صاحب هغه اختلافات یو اړخ ته کړل، او پاکستان د یو متفقه آئین ورکولو لپاره هغې دواړه یو ځای شوه پاکستان له په شریکه د 1973 متفقه آئین ورک. آیا اوس هغه مهال شته؟ اوس خو دا موجوده سلیکټډ وزیر اعظم اپوزیشن سره خبره کول خو ډېره لویه خبره ده. ستړی ژمی شي کول هم ورته توهین خپل ښکاري.
نو قومی معاملاتو مان اتفاق رائے نشتا غرضی و بنیادی قانون سازی نشتا اسمبلی کار بنیادی طور قانون سازی رہے او بیا که دا حلقی خبر راشی نو دا تیری که انصاف دا میددینه پر ریاست که دوم رخ انصاف دے چی اون پا دی یو مردان که پا یو قومی اسمبلی که یو ممبر تا فنڈ ملاوی گی او وقت دا مدینه پر ریاست که بل قومی اسمبلی چکم دا آغا محروم ساتری کی گی زکا چی آغی قومی اسمبلی گناہ دا کرده دا چی اغیی دا انسانانو مقابلم کرده دا پیریانو مقابلم کرده دا انسانانو نیم ووٹ گٹلی دا پیریانو نیم ووٹ گٹلی دا نو پتا سی اسمبلی کی بیاد ناس تفیده سر و بارحال دا با متفقہ فیصلوی یو پارٹیم دا استفاقانو پا حوالا ظاہر خبرہ چی تن تنہای آواز فیصلہ نو کولیشی او نو پکار دا شران و مرگرو تاسو ټول سیاسی خلق یا او سیاست کی با خام خا کامیاب سڑے آگا دے چی اگا خپل سیاسی سوچ و فکر اولس تورسی او اگا دا سی پیغام اولس تورسی چی اگا اولس زان سر مرگری کی اولس زان سر آنیز دی کی اولس خپل کی اوز دا موجود حکومت اسمبلی کے دنے خورا تمہا خبر اوکڑا اسمبلی نبارو گو رہے نن ملک معیشت سنگ رہے نن کاروبار سنگ رہے کاروبار نن خراب معیشت خراب مزدور پا فریاد زمیدار پا فریاد دکاندار پا فریاد تاجر پا فریاد کارخانہ دار پا فریاد اے اغا وزیر اعظم پا خپلا پا فریاد اغا بیوی زما گزارا زما پا تنخواہ کی نکی کی بی دوم رڑی را گرانی را گلے دا وزیر اعظم وی نو لہذا وقت اس راگے چھ خلقو تلار شو او خلقو تکینو چھ یو خدا حکومت سیلیکٹڈ دے الیکٹڈ نرے منتخب نرے مسلط شوی رے بل دا چی دی حکومت دا پاکستان اور دا پاکستان دا اولس تباہی اکڑا پالیمی دنیا کی امونگ یوازی کرو پالیمی دنیا کی امونگ رسوا شو بل رکھتا دا انتہا پسندے اور دا دہشتگردے یو نوے لہر خکاری نوے خطرات تی لہذا اولس تبزو اما چی سنگا وقتی تاستو ہوئی چی دا سیاسی کارکن بنیادی کارم دارے اس دا دین بہتر موقع تاس تذکر نمیلاوی گی چی یو خود حکومت کارگردگی دا پشان تیرا چی تاس پر پخبر تسلیم ہوئے او بلخواتا نن دا پاکستان سیاست پا اکا نکتہ مانے راغے ادرے دا چی کما خبر باچا خان بابا کولا باچا خان بابا اتیا کالا مخی دا ووٹ خبر اکڑے وا نواز شریف نن دا ووٹ دا اگزت خبر اکی باچا خان بابا اتیا کالا مخ کے دا انگریز اسٹیبلشمنٹ نو منلے انگریز نو منلے دا انگریز نپس باچا خان پا پاکستان کے یو اسٹیبلشمنٹ نو منلے نن الحمدللہ دا پنجاب لیڈر امرا پاسی دا ویز اسٹیبلشمنٹ نو منم نن پنجاب امرا آگے دا باچا خان سیاست تا باچا خان بابا پا آگا وقت کے اتیا کالا مخ کے دا بنیادی انسانی حقوقو دا جمہوریت او دا آئین دا بالدستے خبر اکڑے وا دا حکمرانے خبر اکڑے وا چانم اندلا خلق ورطا غدار وے اللہ دیرہ تمافیو کی دا کفر فتوے پہ لگے دلے وے چی اغا پردی جن دا پردے وے سلویخ کالا مخ کے نویدان او سے جنٹ دے نن مرگرو مشرانو نن دا باچا خان یو خبرہ وقت و حالات و رب العزت صحیح ثابت اکڑا نن دا پاکستان سیاست اور دا پاکستان سیاستدان راغے اور قائل شپلے خبرہ چی باچا خان ٹکو اور من غلطو نو چی پا دے وقت کی عوامی نیشنل پارٹی سیاسی گٹا ہونے کی نو پا کم وقت کی با سیاسی گٹا کی
او چې په دې وخت کې عوامي نیشنل پارټي خپل سیاسي پیغام ولس ته ونه رسوي نو کوم وخت کې به یې رسوي. دا زما او ستاسو مشترکه ذمهواري ده. تاسو به دا پیغام په یونین کونسلو کې رسوئ، په خپلو کلو کې به دا پیغام رسوئ، تحصیل به دا پیغام په تحصیل کې رسوئ، ضلع به ټولې ضلع ته رسوئ، صوبه به ټولې صوبې ته رسوئ. او ستاسو د رور په حیثیت، ستاسو د کشر په حیثیت، دا نه چې زه به رسوم، بلکې ما رسول شروع کړي دي. عمده پیغام ما کراچۍ ته ورسو، عمده پیغام ما کوټې ته ورسو، عمده پیغام ما هغه ورځ لاهور ته ورسو. لاهور کې مې پنجابیانو ته مخامخ وې چې که تاسو د باچا خان خبره منلې وي، نن به ستاسو دا حل نو چې دا کوم حل نن ستاسو دی په پاکستان کې. نو نن سیاسي حالات داسې شو چې هغه خبره خدای په خپله را برابر کړه. نو که لږ هم مونږ کې سیاسي پوهه وي، نو پکار داری چې مونږ د دې حالاتو مطابق خپل یو کردار ادا کړو. خو د هغې لپاره ټولو کې اول بیا اولنۍ خبره راځم چې مشینری دې روانې نو ګاډۍ به دې روانې. د تنظیم مثال د مشینری دی چې دا مشینری دې ولاړې، دا ګاډۍ نشي روانېدی. چې دې مشینری کې یو پرزه خراب وي، دا ټول مشینری به د هغې په وجه باندې خراب وي. نو لہذا تحریک به هم روانې، سیاست به هم کوو، سیاسي پیغام به هم خپل رسوو. ډېرې ضروري خبرې دي، خو د ټولو نه اول به خپله تنظیمي ډانچه که خیر انشاءالله مکمل کوو که خیر. زه نور وخت ستاسو نه لم، ځکه چې ما وختي تاسو ته ویلي وو چې زه به خپله خبره په داسې وخت ختموم چې مونځ قضا نه شي مونږ نه، مونځ به هم کوو. او که داسې یو خبره پاتې وي د ایجنډې په حساب، که یو مرګری یو مشر په هغې باندې خپله رای ورکول غواړي، نو د ضلع او د تحصیل هغه اختیار دی. خو زه به ورته کم از کم دا ګزارش وکم چې 400 خلک راغلي دي، نو تش د دې لپاره دا خلک نه راغواړو مونږه چې 400 ته دي مونږ دوه کسان تقریر وکړو. د دې 400 هم دا حق دی که دی پاټۍ له او خپلو مشرانو له یو تجویز ورکول غواړي، دی هم دا حق دی په دې پاټۍ کې چې کم از کم دیم زمونږ رهنمایي وکړي. ستاسو له ټولو ډېره مهرباني. الله خوشحاله آباد او ودان لره. ګرانو ملګرو، څنګه مشر خپلو خبرو کې وې چې دا ملګري خپله د یو یونین کونسل نه خو تقریر به نه کوو، ځکه چې د مشر د تقریر نه پس تقریر